داخلو اطرافو څخه غوښتي چې د افغانستان لپاره کړي ژمنې او تړونونه عملي کړي او چین هم چمتو دی چې په دې بهیر کې مثبت رول ولوبوي. درنو لیدونکو سلام، بیا هم ستړي مشې. په همدې موضوع د لاباس لپاره راسره د سولې شورا پخوانی غړی ښاغلی حاجي صاحب عزیز الله دین محمد په خپرونه کې د سکایپ له لارې میلمه دی. حاجي صاحب سلامونه، کور رمضان چې زموږ بلنه مو منله او په خپرونه کې مو برخه اخیستې ده. د لومړۍ پوښتنې په توګه باندې غواړم وپوښتمه چې ولسمشر غني له مذاکراتي یا مرکچي پلاوي سره لیدلی دي او مذاکراتي پلاوي هم ویلي دي چې د مذاکراتو لپاره ځای او اجنډا ټاکل شوې ده، خو دقیقا که دا راته ووایي چې مذاکرات به کله پیل شي او په دې بهیر کې هغه تازه پرمختګونه څه دي، ستاسو معلومات غواړم ولرم. بسم الله الرحمن الرحیم. دا خو ښکاره خبره ده چې دواړو لورو خپله آمادګي ښودلې ده، او هغه شرط چې طالبان ایښی وو چې دا څلور سوه بندیان خوشي شي، هغې دپاره لویه جرګه راوغوښتل شوه. لویې جرګې هم په ټولو په یو غږ وویل چې دا بندیان دې خوشي شي. نو په دې اساس باندې دغه زه چې څومره پوهېږم د سهیل شاهین مرکه چې ما بله ورځ اورېدلې وه، هغه ویلي وو چې د بندیانو د خوشي کېدو نه په یو هفته کې دننه موږ به مذاکراتو دپاره تیاری ولرو. نو دا خبره دې پورې اړه لري چې بندیان پرون خوشي شوي دي یا نن خوشي کېږي، چې ځکه چې ډاکټر صاحب اشرف غني په د لویې جرګې په غونډه کې وویل چې زه به دا نن دا حکم امضا کوم چې بندیان خوشي شي. نو هغوی هم دا شرط لګولی چې بندیان چې بندیان خوشي شو په یو هفته کې دننه موږ خبرو ته تیار یو. نو یقیني خبره ده چې که نور څه خنډ پکې راپیدا نه شي، نو دا بندیان به نن یا سبا خوشي کېږي او په همدې هفتې کې دننه مذاکره به هم شروع کېږي. بلې حاجي صاحب، بیا غواړم وپوښتم په اجنډا کې که راته ووایي معلومات مو څه دي چې په اجنډا کې هغه شامل مسایل څه دي چې هغه به په بین الافغاني خبرو کې تر بحث لاندې نیول کېږي؟ دقیق خو زه نه پوهېږم چې اجنډا کې به شامل مسایل څه دي، خو هغه څه چې ټول پرې پوهېږي او ټول ورته ضرورت لري د افغانستان ولس او ټول خلک، هغه یو اوربند دی چې باید په اوله مرحله کې په اوربند باندې خبره وشي او تر څو هغه بیا بالاخره د دې اوربند لارې نه د اعتماد فضا جوړه شي او بیا د سولې نورې مرحلې منځته راشي. یعنې اوس خو بندیانو مسله وه، د خارجیانو وتل و، دا به پخوا غټې مسلې به دا وې. دا مسلې تقریبا چې اوس څه اسانه شوې، نو بیا لکه دوی به په کوم شی چې اوس ورته ډېر ضروري دی او ټول خلکو ورته ضرورت لري، هغه اوربند مسله ده. نو زه یقین لرم چې په د خبرو د اجنډا په اول سر کې به اوربند وي. حاجي صاحب، اوس د دغو څلور سوه طالب زندانیانو له خوشې کېدو سره چې ولسمشر یې د خوشې کولو فرمان لاسلیک کړ، تازه د امریکا متحده ایالاتونو یا امریکا د شپږو طالب بندیانو له خوشې کېدو سره مخالفت څرګندوي، ستاسو په نظر باندې دغه مخالفتونه به یو ځل بیا دغه د سولې د خبرو پر وړاندې خنډ یا مشکلات پیدا نه کړي؟ زه خوایم چې خنډ به پیدا کوي، ځکه چې وعده یې کړي یو وار چې د خلیلزاد د امریکا نماینده یي او هغه د پنځه زره بندیانو وعده کړې ده، بیا نو امریکا ته پکار نه ده چې بیا په پنځه او شپږو بندیانو کې دی وایي دا دې پاتې شي، دا دې دا دې نه یي. نو دغه بیا دې صورت کې کېدای شي چې دا خبرې بیا د ځنډ سره مخ شي، خو موږ به د طالبانو نه هم غوښتنه دی او د دې لورې نه هم غوښتنه دی چې که دا داسې وي چې نور نړۍ هم داسې یو څه خبرې بیا خنډونه اچوي او نړیوال داسې کارونه کوي، نو پکار دا ده چې هم د افغان حکومت او هم دا پلاوی او هم د طالبانو پلاوی دغه حساسیت د موضوع درک کړي او دوی داسې یو رویه خپله کړي چې خپلو کې سره کښېني، ځان پوه کړي او بیا د که دې کې د کوم بندي د پاتې کېدو یا د تلو یا راتلو خبره وه، هغه د دې باعث نه شي چې دا خبرې وځنډوي. خو زه بیا هم دا وایم چې یو ځل یې د پنځه زره بندیانو وعده کړې ده، بیا پکې دا بانې نه دي پکار.
بله حاجی صاحب دغه د 15000 بندیانو د خوشی کولو په برخه کې لکه څنګه چې حکومت په پروستیو کې په دغه 400 طالب زندانیانو ټینګار درلود چې د دوی مغدوسی مدرنی دي او سخت دي له دوی باید د تضمین واخستل شي بل اخر لوی مشورتي جرګي د پریکړه وکړه چې دغه 400 طالب زندانیان د خوشی سي ولې په مشروط ډول د دوی خوشی کولو ته اشاره درلوده دلته شرط خودل به بین الافغانی خبرو ته وړاندې څه ډول بولې دا پخپل یو خن نه دی زه خو داسې وایم چې د دې بندیانو خلاصېدل چې دا مذاکره ورپورې تړل شوې ده دا دې خلاص شي او بیا خو مهمه خبره دا ده چې جنگ خو که د طالبانو نه دا تضمین یا ضمانت اخیستل کېږي چې طالبان به بیا دغه خلک چې خلاصي ودي دا په جنگ کې نه راځي داسې د افغان لورې به هم دا تضمین ورکوي نړیوال به هم دا تضمین ورکوي چې بیا دلته د جنگ دپاره نورې بانې نورې خبرې داسې پیدا نه شي چې دا خو اوس دا بله ډله راغلې ده بله ډله راغلې ده او بیا هم تر شا د نړیوالو نه یو څوک ولاړ وي او هغه بیا افغانستان په قرار نه پرېږدي نو د دې دپاره نړیوال ضمانتونه په کار دي خو د ټولو دپاره په کار دي خا حاجی صاحب لوی جرګې یو بل غوښتنه هغه دا وه چې د سولې خبرو په جریان کې د نړیواله ټولنه په ځانګړې توګه امریکا متحده ایالتونه له دغه بهیر نه ملاتړ وکړي او د دې ضمانت دې وکړي او مرسته ورسره وکړي تاسو څومره مطمئن یاستئ د امریکا په نیت باندې چې امریکا به واقعا هم لکه څنګه چې د امریکا د تړونونو مخینې ته سړی وګوري چې هغوی به دغه بهیر کې واقعا رښتینی اوسیږي او دې بهیر ته به ژمن پاتې شي نو اصل خبره خدا ده چې دا د خارجي قواو د افغانستان نوتل دا هم یو خبره همدا وه چې امریکا خپل انتخابات لري او د خپل انتخاباتو دپاره ټرمپ یو پروګرام لري چې هغه پروګرام کې باید د خپلو خلکو سره وعده کړې ده چې افغانستان جنگ به ختموي نو داسې د یو خوانه دا موضوع ده اقتصادي مشکلات په امریکا باندې زیات دي دا بله موضوع ده بل نړیوال تعهدات د روسیې او چین او د نورو غټو ملکونو سره دي چې په سوریا او نور ځایونو کې دوی ټولو کې ویلي چې موږ به وځو دا ټول موضوعات داسې دي چې سره یوځای کېږي نو زه یقین لرم چې امریکا به د دغې روغې جوړې پیسې کې په کلکه درېږي او دا ځکه دا د دې ملي ګټو مفاداتو سره هم تړلې ده او په عین وخت کې د دوی هغه کوم معاهده چې دلته د افغانانو سره طالبانو سره کړې ده او کوم معاهده چې نړیوالو سره دوی خپل منځو کې تفاهمات لري دا ټول د ایجابۍ چې په دې کې د امریکا د زړه نه ودرېږي بلې حاجی صاحب طالبانو مخکې تر دې ویلي وو په ښکاره ډول باندې چې دوی له حکومت سره د حکومت په ادرس نه بلکې د یو افغاني لوري په توګه البته د قضیې د یو ښکېل مخوا په توګه باندې دوی ورسره خبرو ته کښېني اوس د حکومت مرکچي پلاوی چې له ولسمشر سره لیدلي هغوی وایي چې دوی چمتو دي له طالبانو سره خبرې وکړي آیا فکر کوئ چې طالبان به په همدغه ترکیب د مرکچي پلاوی چې اوس جوړ شوی ده طالبان به حاضر شي چې مور سره خبري وکړي کنه په دغه ترکیب کې به تغیرات راځي او د طالبانو دغه غوښتنه به منل کیږي بیا به ورسته لاغي بین الافغاني خبرې پیلېږي روز چې څومره پیګه ما دغه د مرکچی پلاوی چې د دې خورا جوړ شوی ده د دې په ترکیب کې یوازې حکومت نه ده سیاسي ټول پکې دي او ټول اړخونه پکې دي او حکومت هم پکې ده نو په دې اساس باندې به داسې فکر کېږي چې په همدغې چوکاټ کې چې ټول اطراف د افغانستان پکې دي نو طالبان به ډېر اعتراض ونه لري بله حاجی صاحب یو بله پوښتنه هغه دا چې په تیرو 19 کلنو لاسته راوړنو باندې ډېر ټینګار کېږي کله چې د بین الافغاني خبرو بهیر پیلېږي د دواړو لورو هغه ټینګار تر ډیره باید په څه باندې وي ستاسو په نظر باندې یعنې دواړه خواوې په ځانګړې توګه حکومت باید کوم مهم ټکي په پام کې ولري ښه یو خو د هغوی خپل هغه ترجیحات دي چې خپله لکه موږ د افغانانو په صفت د ولس د خلکو او د دې په صفت خو وایو چې
لکه دغه نهادونه چې دي لکه ملي اردو، ملي پولیس او امنیتي ملي او نور ادارې چې جوړې شوې دي دا ادارې وساتل شي، که اصلاحات پکې راځي هغه اصلاحات راشي. همداسې په اساسي قانون کې موږ مشترکات لرو چې هغه د اسلامي نظام چې غوښتنه ده چې هغه هم موږ لرو او هم طالبان لري. نو په دې ډېرو ځایونو کې موږ مشترکات لرو او د هغه مشترکاتو په اساس باندې به دې داسې هغه خبرې په وروسته مرحله کې چې په هغو باندې اختلاف وي او بیا په هغې باندې بیا سره بحث ته ضرورت وي. خو البته د دوی چې کښېني د مجلس کې چې کښېناستل بیا دلته ما ورته وویل چې وربند به یو مهمه موضوع وي او بیا نور موضوعات به دوی په خپلو منځو کې د درجهبندي کې او هغه اولویتونه به سره معلوموي په هغې باندې بیا بحث کوي. ښاغلی حاجي صاحب، د نظام موضوع هم یوه له هغه څخه ده چې طالبان هم پې ټینګار لري، ښایي طالبان هم وړاندیز وکړي. او تیره ورځ د واما د تحقیق او مرکز یا ادارې یوه نظر پوښتنه خپره کړې، په هغې کې تر ډیره پورې په بین الافغاني خبرو کې لومړیتوب د موقت یا انتقالي دورې رامنځته کېدو ته ورکړل شوی ده. ستاسو په نظر باندې آیا د طالبانو غوښتنه به هم د یو موقت حکومت یا موقت ادارې رامنځته کېدل وي؟ او که رامنځته کېږي نو څومره ورسره همغږي هستئ؟ دا به څومره د افغانستان هغه درد دوا کړی شي؟ نو زه خو وایم چې د اصلي موضوع ته ورداخل شي. او اوس خو یو نظام شته، دا نظام دلته موجود دی، دا نظام ځینې تعهدات ځینې شیان ولري چې کوم کارونه وکړي کوم کارونه ونه کړي. نو بیا ما په خپل خیال باندې د دیم د سمدلاسه ړنګول نه دي په کار، او بیا په اصلي موضوع باندې به دوی خبره وکړي تر څو پورې چې اصلي موضوع ته داخل شي. دا به ښایي نسبت دی نه چې موږ بیا ډېر موقتو لارو ته لاړ شو. حاجي صاحب، طالبان لکه مخکې چې په اسلامي امارت باندې ټینګار درلود او حکومت لخوا هم د جمهوریت خبره کېږي چې جمهوریت زموږ سره کرښه ده، دلته که چیرې طالبان او حکومت دواړه له نرمښته کار وانخلي او طالبان د داسې یو حکومت په جوړېدو باندې بالاخره موافق نه شي یا هغې ته غاړه کېنږدي چې هغه همه شموله حکومت وي، اسلامي نظام وي، بالاخره د دوی لخوا دغسې وړاندیز ونهشي او که حکومت هم د جمهوریت هغه شعار هم دغسې سره کرښه وګرځوي نو بالاخره د دواړو لخوا نرمښت نه وي، بین الافغاني خبرې به له څه ډول یو سرنوشت سره مخ شي؟ زه خو داسې وایم لکه ډېرې مسایل نور هم وو چې زه فکر کېده چې شاید دا به ډېر سخت دي نه اوښتل یا تېرېدل، خو چې دا مشران منځ کې او د حل اراده او نیت وي نو هرې خبرې دپاره د حل لاره پیدا کېدای شي. مهمه خبره دا ده چې څنګه وشي چې د افغانستان ولس، د افغانستان خلک، معاصر خلک دوی په تصمیم کې ځان وګوري. دا دلته مختلف قومونه دي، مختلف ډلو خلک دي، د مختلفو منطقو خلک دي، دا یو قوي او مضبوط حکومت به هلته جوړېږي چې دغه ټول سره ځانونه هلته پکې وګوري او د دې کتلو دپاره به دغسې یو نظام باندې سره موافقه کوي چې که هغې باندې زه یقین لرم چې جمهوریت خو اوس په دنیا کې ډېر مشهور دی او خلک یې ډېر همدا یادوي. جمهوریت هم معنا د اکثریت ده، د اکثریت خبره ده، او هلته په اسلامي نظام کې کبایت دی که په اسلامي نظام کې او د اهل رایه خلک دي هغه هم یو نوع د جمهوریت او د اکثریت او د دغه لارو نه دغه کېږي. یعنی دوی چې په خپلو کې کښېني دې دپاره یو داسې لاره پیدا کولی شي چې هم اسلامي وي او هم د ولس ټول پرګنې پکې شامل وي. حاجي صاحب، لکه مخکې مې چې وویل ولسمشر غني له مرکچي پلاوي سره کله چې پرون لیدنه درلوده،
په اغناسته کې دوویل چې نور د بین الافغانی خبرو یا د سولې په وړاندې هیڅ ډول معنی او بهانه نه ده پاتې. خو د طالبانو په خوا باندې چې انتقاد کېږي هغه لا هم دا ده چې طالبانو لا هم په دریځ کې هغه تغییر نه ده راغلی او د دوی دریځ لا هم مبهم ده. څه فکر کوئ چې که طالبان په دغه مبهم دریځ باندې مخته ځي سولې بین الافغانی خبرې به مؤثرې او ګټورې وي؟ زه خو داسې فکر کوم چې د هغوی موقف هم ډېر مبهم نه دی، او البته دغه پلاوی چې د افغانستان د خوانه جوړ شوی دی دی کې هغه څه په نظر کې نیول شوي دي، او هغوی هم خپل پلاوی معلوم کړی دی. دوی چې سره کښېني نو ډېرې خبرې به وي چې بیا کله د میز په سر باندې کښېني هلته به د حل لارې ورته ولټول شي. زه ماته خو ډېر ابهام نه ښکاري اوس وخت کې دغه د تاوتریخوالي دوام ستاسو په نظر باندې دغه پخپله یو ابهام نه ده چې دواړه خواوې حداقل بین الافغاني خبرو ته حاضرېږي ولې تاوتریخوالی لا هم په هماغه کچه دوام لري؟ خو د دې لپاره هم چې موږ وایو چې دوی کښېني اوله په اوله ناسته کې دی که اوس بند کړي دواړه طرفه جنګ بند کړي خو دا خو بهترینه خبره ده، ښه خبره ده. او که چېرته دا اوس جنګ نه بندوي دوی کښېني نو اوله خبره باید د جنګ د بندولو وي. نو په دې وجه دا بانه کول چې مثلا موږ خو په دې یقین لرو چې یو افغان وینه چې تویږي دا اوس د دې نه وروسته بېځایه ده، او د دې ځواب هېڅوک هم بیا نشي ویلی، او ظلم دی زیاتی دی چې دا د افغانانو وینې نور پدسې په دې خبرو کې چې هلته خبرې روانې مذاکره روانېږي او دلته د افغانانو وینه تویږي دا ډېره بې ځایه خبره ده. نو موږ ځکه وایو چې په مذاکره کې په اول کې د پهمدې باندې بحث وشي او زر تر زره دې دپاره داسې اقدامات وشي چې دواړه لوري جنګ بند کړي. حاجي صاحب غواړم د وروستۍ پوښتنې په توګه باندې وپوښتم، هغه دا چې د نظر یو شمېر خاوندان په دې عقیده دي او دا باور لري چې پاکستان د افغانستان په سوله کې مهم رول لري او کولی شي افغانان واقعي سولې ته ورسوي، او انتقاد هم دا ده چې د افغانستان حکومت په ځای د دې چې امریکا نه مرسته غوښتې وای په دې برخه کې حداقل باید له پاکستان سره په دې برخه کې خبرې کړې وای، او دغه خبرې چې نن د امریکا په مشرۍ باندې په مخ وړل کېږي باید پاکستان رول په کې ډیر زیات وای. څه فکر کوئ چې آیا پاکستان واقعا د سولې خبرو په برخه کې دومره پیاوړی او قوي لاس لري، او آیا پاکستان واقعا هم طالبانو ته دغه قناعت ورکولی شي لکه نن چې امریکا یې ورکوي؟ نو امریکا خو چون عملا دلته واقع ده او ضرورت هم دی لري چې باید د دې ګرداب نه ځان وباسي، نو دا اوس په امریکا پورې اړه لري. تاسې که فکر یې هر ځل چې د خلیلزاد د دوهې نه را روان شي نو بیا یو وار اسلام آباد ته ځي، نو دا اسلام آباد ته تګ یې معنا دا ده چې هغوی هم په اعتماد کې اخلي او د هغوی همکاري اخلي. نو زه یقین لرم چې د هغو اظهارات هم چې سوي دي هغه همداسې دي د پاکستانیانو.